باندې مونږ ته ویلی کېږي چې پښتون ډېر بهادر قوم دی او ډېرې لوی لوی ګټې کړي دي خو ملګرو حقیقت دا نه دی حقیقت دا دی چې څه درته زه ویم حقیقت دا دی چې پښتون نن د دنیا د دې حصې کې د اټولو نه غریب مظلوم کمزورې پسمانده او وارخطا قام دی ګرانو ملګرو سوال اوس دا پیدا کېږي چې آیا مونږ کې د خپل کور جوړولو صلاحیت شته دې کې شک نشته چې د پښتون د کور ورانولو د لویه لوبه د غیرو پیداوار دی خو آیا مونږ د قوم د تحفظ دپاره خپل قومي کردار ادا کړی دی او آیا مونږ د غیرو په لاسونو کې لوبېدلي نه یو آیا دا حقیقت نه دی چې نن د پښتون سر په پښتون ماتولی کېږي وایي چې مړي په ژړا نه ژوندي کېږي دا یو حقیقت دی چې مونږ خپل پردو ډېر ډېر ووهلو زمونږ دوه نسلونه یې بې تعلیمه او بې روزګاره وساتل د مذهب او جمهوریت په نوم مونږ سره ډېرې ډېرې لویې لوبې وشوې خو زما ملګرو دا هم یو حقیقت دی چې مونږ به د خپل راتلونکي نسلونو د خوشحالۍ دپاره په مخ په وړاندې ځو په دې لړ کې دا فورم څه تجویزونه وړاندې کوي او څه مقصدونه لري مونږ به ستاسو تجویزونو او انتظار کوو زه تاسو ته یوه خبره ډېره په ذمهوارۍ کوم چې تاسو دا جرګې دا وړې جرګې او لویه جرګه کامیابه کوي نو د پښتنو په خاوره د امن او سوکالۍ ذمهواري مونږ اخلو مونږ ډېرو خلکو سره او ډېر غټو غټو طاقتونو سره لیدل کتل کړي دي تاسو مونږ سره مرسته وکئ نو زه او زما ملګري دا ذمهواري اخلي چې مونږ به د پښتنو په خاوره باندې امن خوشحالي سوکالي استحکام دا وعده در سره زه کوم مونږ چې دا قدم اخیستی دی نو مونږ هم خپل زور ګورو او خپل زور لرو مونږ هم شاته نه ګورو زمونږ هر قدم پرمختګ دپاره دی زه تاسو ته یقین درکوم چې مونږ به پاکستان حکومت انټرنیشنل کمیونټي او هغه خلک چې نن په جنګ دي دا ټول به جرګې ته کېنوو دی ته وایه خبرې بندې کړي پښتون جرګه فورم د پښتنو په خاوره د امن او ترقۍ او سوکالۍ دپاره دا تجویزونه پیش کوي دا 15 تجویزونه دي او دا که پریس والا څوک ناست دي او یا که دلته هغه څوک ناست دي چې څوک یې ایجنسیانو ته د پاکستان ایجنسیانو ته ریپورټ ورکوي نو دا 15 تجویزونه دي بالکل ټکې په ټکې ولیکي او دا کیمره کې به م راځي او زه ټي وي والا ته هم دا ریکویسټ کوم چې خاص کر دا تجویزونه د په ټي وي چینلو باندې نن په نیوز کې او په دغه کې ځکه چې دا زمونږ دا ټول چې کومه پروګرام دی هغه د 15 تجویزونو کې راغونډ دی جنګ خو یو څو ورځې یا زیات نه زیات جنگ خو یو څو ورځې یا زیات نه زیات څو هفتې یا میاشتې د میاشتو وي مونږ پښتانه افغانان د روس خلاف وجنګېدو بیا خپلو کې په جنګ اخته شو 10 لکه افغانان پښتانه دې 10 کلن جنگ کې تباه شول دې نه سوا جوبل او بې کوره شول اوس
امریکې او پاکستان خلاف کې جنگ روان دی زموږ په ځمکه او د پښتون ولس د بهادرۍ صفتونه کولی شي خو مونږ نه غواړو چې پښتون وینه د پردو جنګونو کې د خور د اوبو په شان توی شي مونږ د خپلې برخې نه پښتون افغان قام ډېره زیاته وینه تویه کړه مونږ دا فیصله کړي د پښتنو چې مونږ نوره وینه به نه تویوو په پردو په جنګونو کې په پښتنو دا تور لګولی شي چې دوی نورو ملکونو کې ورانکاري کوي پښتون جرګه فورم دا باور لري چې د پاکستان په یوه علاقه کې د یو او بله علاقه کې د بل قانون جواز نشته پاکستان عجیبه ملک دی په کراچۍ کې په یو قانون دی په پېښور کې یو قانون دی په کوټه کې بل دی په فاټا کې بل دی هر چېرته جدا جدا قانون دی پکار دا چې د پاکستان په هره سیمه کې یو قانون وي په مونږ دا الزام هم دی چې د پښتنو ډېرو علاقو کې غیر ریاستي قوتونه د واک اختیار خاوندان دي دې کې څه شک نشته دی چې په پښتني خاوره 30 کاله اوږد جنګ یوه لویه خلا پیدا کړې ده او د پښتنو د مېلمستیا نه ناجایزه فایده اوچته کړې شوه خو دا د پاکستان ریاستي ذمهداري ده جوړیږي چې د ریاست عملداري ټوله سیمه ته ورسي او مونږ دې لړ کې د مدد او ملګرتیا دپاره تیار یو پښتانه چې د حکومت او د ریاست د مفاداتو خلاف هغه پښتانه چې کوم د حکومت او د ریاست د مفاداتو خلاف په کار کولو او غیر انساني سرګرمیو د مجبورو په وجه او د میاندو پلرونو د علم او پوهې نه بغیر داسې کاروایانو کې ملوث پاتې دي یا ورباندې الزام لګولی شوی دی د هغوی د بحالۍ دپاره او معاشره کې د هغوی د باعزته ادغام دپاره داسې کمیشن جوړول مونږ غواړو او مونږ غواړو چې حکومت داسې کمیشن ډېر زر جوړ کړي پکار دی څنګه چې جنوبي افریقا کې د سپین پوستو او تور پوستو ترمنځه د روغې جوړې دپاره جوړ کړی شوی و او ښه ډېر کامیاب شوی و او او هغه بېدرکه خلک چې څه ورته میسنګ پرسنز وایو زما په کلي کې ما سره لیست پروت دی 10 تنه زما د کلي خلک میسنګ پرسنز دي دغه شانته زیارت کاکا صاحب کې مارکي کې او ټول ډسټرکټ کې په سهونو خلک میسنګ پرسنز دي او بېدرکه پښتانه شوي چې پلرونه او خپلوان یې تلاش کوي هغوی دې هم دې کمیشن ته پیش کړی شي دا زموږ مطالبه ده خپل ملک او په خپله خاوره کې بېکوره شوي په کلونو پښتانه چې زنانه پیغلې او ماشومان یې پکې شاملې دي بېکوره او یو دردناک ژوند تېروي مونږ خیال لرو چې دغه بېکوره شوي د آبادولو او بحالو په غرض به ښه اقدام دا وي چې دغه خلک خپلو علاقو او کورونو ته واپس کړی شي او دوی د اولیسي او معاشي بحالۍ دپاره د دوی خپلو
علاقو کې ترقیاتی پروګرامونه شروع کړي شي. پښتون جرګه فورم دا هدف لري چې راتلونکي څو میاشتو کې د پوهانو دانشورانو جرګو کې د شاملو کسانو د رای او فکر په رڼا کې د پښتون ولس د قومي تعمیر دپاره داسې یوه مسوده تیاره کړو چې په کوم کې مونږ دغه اقدامات په ګوته کړو چې د جنګ ختمېدو نه پس د پښتنو معیشت عالمي معیشت کې مدغم کولو دپاره ضروري دي. ولې چې پښتون د ټولې نړۍ یو طرف لا یوازې په خپل سر ترقي نشي کولی. زه خپلې خبرې د خوشحال بابا په دې شعر ختموم: لکه باز په لوی لوی ښکار زما نظر دی. دا زمونږ د پښتون جرګه فورم موټو هم ده او دا زمونږ نارن ده او دا زما د زړه اواز دی او زه چې څه وینم همداسې به کېږي. لکه باز په لوی لوی ښکار زما نظر دی، نه چې ګرځي ګونګټ نیسي بادخورک یم. ډېره ډېره مننه. سود توان توفیق رسیږي بیرون مشه، په هر دم د پښتانه د نام غنم. د پښتون جرګه فورم کنوینر آصف علي خان صاحب تاسو واورېدو چې هغه یو ښه واضحه فکر لري او دې واضح فکر ته د عمل جامه اچولو ته په غرض را میدان ته شوی دی او یو ګران کار ته یې اوږه ورکړې ده. خو قامي کارونه یو تن نشي کوی. د کام په کار کې پکار ده چې هر باشعوره او د عقل او فکر خاوند شامل شي او د څه فائدې تمه نه کوي. اوس زه خلیل عباس خټک ته خواست کوم چې هغه خپلې خبرې وکړي. د پښتنو د جرګې غړو او ډېرو عزتمندو السلام علیکم. د دې جرګې کنوینر آصف خان صاحب خپل اغراض و مقاصد پیش کړل او آصف خان صاحب د دې جرګې اغراض و مقاصد پیش کړل او زما خیال دی چې داسې به یو قسم په دې محفل کې بلکې په دې روغه پښتنو سیمه کې که لر دي او که بر دي ابه ني چې هغه د دې خبرو سره اتفاق ني. نن چې موږ سره پیښې دي د هغې ذکر وشو، تفصیل سره وشو. زما خیال دی چې ما نه پس به مقررین کوي. خبره دا ده چې پیښه خو موږ ته پیښه ده، د دې د حل د دې نه د وتو کوشش پکار دی. یار اس پیښې د ټیک کرو تاسو وایي چې خبر راځي اواز تشخیص دی جو اواز دی عام خلک ہمارے بعض آپ کو بعد میں منٹس مل جائیں گی، آپ دیکھ لیں گے، اس کو پڑھ لیں گے. بارہ خبر میں دا کولا چې دا کومې راپېښې موږ ته دي د دې د وتو نه او دې نه به موږ څنګه وځو، په دې باس پکار دی او د دې کوشش پکار دی. نن چې پښتانه کوم ځای ته را رسېدلي دي نو دا نه په یو میاشت کې
نه په یو کال کې، نه په 2 کالو کې، نه په 5 کالو کې را رسېدلي. کله چې افغانستان کې جنگ شروع شو او د امریکې د مفادو جنگ او د هغې کامیابي مونږ په خپله غاړه واخیسته، نو دا نن چې مونږ په دې حالاتو کې یو، دا ټول انګریزۍ کې چې ورته وایي ریپرکشن دی د هغې لوی جنگ. نن مونږ د هغې جنگ مطلب دا دی شروع کېدو 30 کاله کېږي، د پاسه 30 کاله کېږي، 2 پیړۍ پکې زمونږ بدلې شوې، مونږ دې ځای ته رالو. د اصف خان صاحب چې څه ویژن دی او د هغه چې څه اغراض او مقاصد دي، نو که هغه مونږ په 3 پیړو بدلېدو نه پس په 40 کالو کې هم حاصل کړو، نو هغه به زمونږ ډېره لویه کامیابي وي. نننی موضوع دی امن او کلاري. امن خو نن امن دی، خو مونږ ته یو سسټینیبل امن چې ورته وایي، یو سسټینیبل پیس پکار دی. هغې دپاره هغه ټول څیزونه کتل پکار دي چې کوم یو دیرپا امن راولي په دې خطه کې. که زمونږ نن مقابله ده، نو هغه خو د بدامنۍ یو شی دی چې مونږ ورته ټیرریزم وایو یا دهشتګردي وایو، یو شی دی. خو آیا نور هغه څیزونه چې کوم یو مستقل امن په یو علاقه کې یو خطه کې راولي، هغه مونږ سره شته؟ آیا دلته سوشل جسټس شته دی؟ آیا دلته تعلیم چې کوم اصلي مقاصد دي، مونږ د خپل تعلیمي چې کوم زمونږ سیسټم دی هغه مقاصد زمونږ پوره کوي؟ آیا نور هغه څیزونه چې کوم د یو معاشرې د ترقۍ دپاره ضروري وي، یو د معاشرې د سودګۍ دپاره ضروري وي، نو هغه مونږ سره شته دی؟ امن صرف په وینا نه راځي. امن دپاره سوشل جسټس، ایجوکیشن، جنډر ایکولیټي، داسې ورپسې ځئ، معاشي ترقي، سیاسي پروسس چلیدل، دا ټول هغې دپاره ضروري دي. نو که مونږ دې کې او دویمه خبره دا ده، که مونږ صرف او صرف د حکومت نه دا تمه لرو چې زمونږ په علاقو کې به یو دیرپا امن رامولي، نو دا ممکنه نه ده. که مونږ په خپل طور باندې په خپلې څیزونو کې څه کار وکړو، لکه نن چې اصف خان صاحب دی کوي، ما خیال دی چې د 13 کالو یا د 25 کالو یو مستقل جد و جهد نه پس کېدی شي چې مونږ آینده نسلونو ته دې خطه کې امن ورکړو. که مونږ یو ایجوکیشن والو، زه د وروستو ملګرو ته خواست کوم دا خبرې دې غواړي، که مونږ یو تعلیم والو، نو د تعلیم خو زما په خیال 3 بنیادي مقاصد دي. آیا زمونږ تعلیمي نظام هغه مقاصد پوره کوي؟ دلته ما نه مخکې ملګری په خیال دی شانګلې ناست دی، دی ډېرې بنیادي خبرې وکړې. زمونږ کلچر، زمونږ روایات، زمونږ چې څه جرګه سیسټم و یا زمونږ چې څه روایات وو، هغه ټول چې دي نو خراب شوي دي نن. او دا خراب شوي خود به خود نه دي خراب شوي، دا بلکې خراب کړي شوي دي چې په دې علاقه کې یو بدامني راشي. که موږ یو تعلیم والو، نو د تعلیم باندې 3 بنیادي مقاصد دي. یو د تعلیم مقصد یو ماشوم د خپل آینده ژوند دپاره تیارول وي معاشي لحاظ باندې. بل د تعلیم مقصد چې کوم په ترقي یافته ملکونو کې دی، دا مقصد دی چې یو ماشوم چې سبا هغه د یو ملک شهري کېږي، په عملي هغه شهري کېږي چې هغه ته دا پته وي چې په یو جمهوري نظام کې د هغه ذمهواریانې څه دي او د هغه حقوق څه دي. مونږ خو صرف د حقوقو خبره کوو، د هیومن رایټس خبره کوو، د سټیزن رایټس خبره کوو، د پاکستان د شهري په حیثیت باندې مونږ د رایټس خبره کوو، خو مونږ د دې نه یو خبر چې د ریاست طرف ته زمونږ څه ذمهواریانې دي. په دې پکار دا دی چې زمونږ تعلیمي نظام داسې شي
چې موږ ماشوم ته دا وښایو چې بھائی پتا باندې د ریاست څه ذمہواریانې دي او هغه په یو جمهوري نظام کې خپل ذمہواریانې او خپل حقوق وپېژني او په یو صحیح لار لاړ شي. هغې نه علاوه د تعلیم یو دا مقصد هم پکار دی چې څنګه هم د حالات ولیني. ضروري نه ده چې هر سړی د لکھپتی وي کروڑپتی دی وي، هر څنګه حالات دی ولیني چې هغه یو مناسب ژوند پکې تېر کړي. نو ما حاصلون دي دا یو ډېر لوی او ډېر واسټ سبجیکټ دی. پکار دا ده چې په دې کې موږ کوم څیزونه په خپل حیثیت باندې کولی شو چې هغه موږ وکړو. موږ دا کولی شو چې خپل ماشوم ته یو داسې ماحول ورکړو چې هغه ښو ته ښه او بدو ته بد ووایي او په خپل طور یې ووایي. د پلار په حیثیت، د میندو په حیثیت، د تره په حیثیت، د ماما په حیثیت، د استاد په حیثیت، په نورو حیثیتونو چې کوم ماحول سره یو ماشوم نه چاپېری چې هغوی ته موږ داسې ماحول ورکړو چې هغوی یو ذمہوار او یو باشعوره طریقې سره هغوی لوی شي. نو داسې نور ډېر څیزونه دي چې هغه موږ په خپل طور باندې کولی شو. د مسایلو باندې بحث هم ضروري دی، خو سره زما دا خواست دی چې د مسایلو د حل باندې بحث کوئ. د مسایلو په حل باندې موږ بحث وکړو نو موږ به څه نتیجې ته ورسو. نو زما دا یو په دې هکله کې چونکې وخت هر یو مقرر د 5 نه تر 10 منټو پورې دی، نو ما دا یو تجویز پیش کو. داسې په سوونه تجویزونه کېدی شي، داسې نور ډېر کارونه کېدی شي چې هغه موږ په خپل طور باندې وکړو. یو شی چې زه ډېر واضح په هغې باندې او واضح طور باندې وینا غواړم چې دا نن کوم حالات دي په موږ باندې په پښتنو باندې، نو چې هغې وخت کې کوم د پښتنو نماینده جماعت او اوس هم چې کوم نماینده د پښتنو جماعت دی هغوی همیشه د دې حالاتو مخالفت کړی و. یوازې باچا خان او ولي خان بابا چې هغوی په واضح طور باندې ویلي وو چې په افغانستان کې فساد دی، جهاد نه دی. او نن بدقسمتۍ سره چې د 15 کالو هغه نچوړ راوتو، نو زموږ د پارټۍ حکومتو زموږ خلک پکې مړه شول. گو موږ ټول پښتانه یو هر څوک پکې مري، تکلیف موږ ټولو ته رارسي. نو خبره مې دې پورې کوله چې د موجوده حالاتو ذمہوار کم از کم MP په هیڅ صورت کې نه ده. خو بیا د دې راپېښو زموږ د خپل زه دې ته بلکل تیار یم چې د خپل سیاسي وابستګیو نه په بره باندې موږ یو ځای شو او د پښتنو دپاره دې څه کار وکړو. زه بلکل تاسو سره په دې باندې اتفاق کوم او انشاءالله زما نه چې پکې څه تعاون کېږي، څه انپوټ زما کېدی شي، زه به انشاءالله کوم. ډېر مننه. چې تقریر دوران کې خبرې کول تقریر ګډوډ کول دي، او که په دې لږ وخت کې مونږ خاموشه نه شو کېناستی نو دا څه د طاقت نښاني نه ده، دا کمزوري ده. تاسو روانیو کې چې راغلي یې دا د قوم خبرې دي، د ولس خبرې دي، ذاتي خبرې څوک نه کوي، نو دا خاموشي غواړي او دا خاموشي هم د تاسو یو کنټریبیوشن دی، یوه حصه ده. بله خبره دا چې د ویونکو شمېر زیات شو، نو هغه ټاکلي وخت پورې 1.5 پورې خو څه نه پوره کېږي، څه به د 1.5 نه پس د بریک نه پس کېږي. اوس ماروی میمن صاحبہ جو اسلام آباد سے تشریف لائی ہے، ہم ان کی قدر کرتے ہیں، ہم ممنوع ہیں ان کے، اور ہمیں احساس ہے کہ
हमको जो आओ भगत उनका करना चाहिए था एक नौजवान लीडर की हैसियत से, और इन्होंने जिस तरह आसिफ अली खान साहब ने इजहार किया कि जिस जुर्रत का मुजाहरा किया उसकी मिसाल नहीं मिलती। वो अगरचे हमारी बातें नहीं समझती मगर मर्द से मौजू को समझती है। मैं मारवी मेमन साहिबा को दावत देता हूँ कि वो कुछ बातें करें। जिरगा हमेशा नादा पख्तून कौम ताकत और इत्तेहाद अलामत पते शवेदे और जिरगा तारीख ना तोड़ो ना मजबूत हथियार साबित शवेदे। मैं वैसा तो लिखा हुआ है पश्तून में, पश्तो लैंग्वेज में, मैं सिर्फ इसलिए शुरू मैंने इसलिए की क्योंकि मैंने नेशनल लैंग्वेज का बिल दिया था कौमी असेंबली में, और मैं इसमें बहुत यकीन रखती हूँ कि हमारी जो सूबाई ज़बानें हैं उनको कौमी ज़बान का दर्जा दिया जाए। तो मेरी पार्लियामेंट में जारी थी, मैंने एक दफ़ा बिल दिया, उन्होंने रिजेक्ट किया और मेरे खिलाफ इल्ज़ाम लगाए कि हमने कोई पाकिस्तान के खिलाफ कोई काम किया है। मैंने दूसरी दफ़ा बिल दिया, उन्होंने रिजेक्ट किया। मैंने तीसरी दफ़ा बिल दिया और तीसरी दफ़ा के बाद मैं वैसे ही रिजाइन कर गई, और अगर मैं बैठी होती असेंबली में तो मैंने उनको कहा हुआ था कि मैं हर दफ़ा बिल देती जाऊंगी, आप बेशक जो है इसको रिजेक्ट कर दें। और इसका रीज़न है, मैं सिर्फ क्विकली आई जस्ट वांट टू गो थ्रू इट, इज बिकॉज जब हमारे सूबे स्ट्रॉन्ग होंगे, जब हम अपने सूबों को इज्जत देंगे और जब हम अपने सूबों की बात करेंगे तो पाकिस्तान एज अ फेडरेशन विल गेट स्ट्रॉन्गर। Stronger provinces will make a stronger federation, not the other way around. तो मेरा ये यकीन है कि जब आप अपनी लैंग्वेज को ये दर्जा देंगे, क्योंकि सब मेरे लिए सारे सूबों की लैंग्वेजेस इक्वल हैं, सारी उतनी अहम है और उनको सारों को एक लेवल नेशनल दर्जा देने की जरूरत है ताकि उनको इज्जत मिले, और उनको ना देना मेरे ख्याल में मुनासिब बात नहीं है। मैंने कोशिश की, अगर ये नेशनल लैंग्वेज का बिल पास हो जाता तो पाकिस्तान का हर बच्चा हर लैंग्वेज को उतनी ही अहमियत देता और सीखने की कोशिश करता, तो शायद आज मैं पश्तो में अच्छी स्पीच कर रही होती और इससे पाकिस्तान में मजबूती आती है और पाकिस्तान की इंटीग्रेशन में एक मजबूत कदम साबित होता। वो नहीं हुआ काफी सालों से, लेकिन मेरी जद्दोजहद आई होप के वाकई की भी इस पे जारी और सारी रहेगी। मैं अब थोड़ी बातें उर्दू में इसलिए करना चाहूंगी बिकॉज आई थिंक इट्स इम्पोर्टेंट कि जो आपने बातें की मैंने समझने की कोशिश की और आपसे पेपर भी मैंने लिया था, तो मैं आपके साथ तारीफ करती हूँ। पहले तो आपकी बहुत मेहरबानी कि आपने मुझे बुलाया, मैं शुक्रगुजार हूँ और ये बहुत इज्जत की बात है कि आपने जो है बाहर से जो है अपने ट्रेडिशन को मद्देनजर रखते हुए आपने किसी को इनवाइट किया। मैं इस्लामाबाद से नहीं आई आपके लिए, मैं एक्चुअली सकरंड से आई आपके लिए। सकरंड सिंध के बीच में है और मैं उस वक्त रात को मैंने आपके लिए जो है सकरंड से ड्राइव किया कराची से फ्लाइट इस्लामाबाद की 2:30 बजे पहुंची और सुबह को पेशावर ड्राइव किया, पेशावर तो नहीं नौशेरा ड्राइव किया। तो मैं जरूरी समझती थी, हम इस वक्त एक सिंध की कैंपेन में बहुत मसरूफ है। मैं आपको थोड़ा सा जल्दी से ब्रीफ करना चाहूंगी कि वो कैंपेन है क्या। वो कैंपेन ये है कि जो भी मसाइल सिंध में इस वक्त हो रहे हैं गुड गवर्नेंस की वजह से, जो गुड गवर्नेंस नहीं है, जो वहाँ करप्शन है और जो भी मसाइल हैं उसके खिलाफ हमने एक मुहिम निकाली हुई है और लोगों को हिम्मत दे रहे हैं कि असल तब्दीली, झूठी तब्दीली नहीं लेकिन असल तब्दीली लेके आए और अपने जो गलत जो लोगों को वोट दिए हुए हैं पहले, चाहे उनका किसी भी पार्टी से ताल्लुक हो, ये किसी एक पार्टी के खिलाफ मुहिम नहीं है, तो उनको रिजेक्ट करके अच्छे लोग सामने लेके आए, नए चेहरे सामने लेके आए और हिम्मत करें ताकि जो है अगली दफा बेहतर लोग सामने आए। तो ये कैंपेन पूरे सिंध में चल रही है। मैं इफ आई कैन जस्ट टेक दिस माइट बी बेटर। ये कैंपेन पूरे सिंध में चल रही है और हर गांव और हर गली में हम जाके यही बातें कर रहे हैं। हमें अच्छी पज़ीराई मिल रही है, तो मैं उस कैंपेन को छोड़ के आपके लिए आई हूँ सिर्फ एक दिन के लिए। मुझे कल वापस जाना है, वी विल रिज्यूम दैट कैंपेन, बट आई थॉट इट वाज इम्पोर्टेंट। मेरे ख्याल में जो बात यहाँ हो रही है वो अमन की बात हो रही है। मेरे ख्याल में 2 इश्यूज हैं। पहली बात तो ये कि एक डेफिनेटली 2 एनिमीज हैं, एक तो अंदर से है और एक बाहर से है। जो अंदर से है उसका जिक्र करना बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है करप्शन का एनिमी और वो है जो आपको जो है डेवलपमेंट की तरफ नहीं लेके जा रहा।
میں نام بالکل نہیں لینا چاہوں گی کیونکہ ہر دور میں کرپشن ہوئی ہے, یہ کوئی ایک پارٹی کی جو ہے اس پہ وہ نہیں ہے, لیکن یہ کرپشن کا جو اینمی ہے اس کا خاتمہ کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے, کیونکہ اس سے اگر وہ ختم ہو جائے تو ڈیولپمنٹ اچھی ہو اور لوگوں تک بیسک سہولات مل سکیں. وہ بیسک سہولات جن کے لیے ہم سندھ میں بھی کام کر رہے ہیں اور جس کے لیے ہم نے پورے ملک میں سمجھتی ہوں سب کے لیے ایکولی امپورٹنٹ ہے, وہ آج کے دور میں بیسک نیڈز ہیں. بہت افسوس کی بات ہے کہ 2012 میں ایجوکیشن گرلس کی ہو یا دوسروں کی ہو, ہیلتھ, روڈز, گڈ انفراسٹرکچر اور اس طرح کی جو بیسک گیس, بجلی, اس طرح کی جو بیسک چیزیں ہیں وہ ہمارے لوگوں کے پاس نہیں ہے. تو دوسری باتیں تو پھر بہت بڑی بڑی باتیں ہو جاتی ہیں. تو اس کی جو جد و جہد ہے وہ ہر صوبے میں آئی تھنک جاری اور ساری ہے, اور اس کے بیچ میں جو رکاوٹ ہے وہ کرپشن ہے. تو ہم نے اس کا جو ہے اس کی طرف بھی تھوڑا نظر ڈالنا پڑے گا. دوسرا جو آپ نے بات کی as far as دی آپ کا جو امن کا جو پروسیس ہے, میں سمجھتی ہوں کہ آپ لوگوں کے اپنے ٹریڈیشنز ہیں اور آپ لوگوں کی جو ٹریڈیشنز ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ جرگہ کاؤنسل کا جو آپ نے کانسیپٹ دیا ہے اور جو آپ ڈفرینٹ علاقوں میں جا کے یہ جرگے کر رہے ہیں اور پھر آپ کا ایک بڑا جرگہ ہوگا, جیسے کہ میں نے آپ کے پشتوں میں سمجھا, تھوڑی میری بھی میں نے تھوڑی ہیلپ لی. تو آئی تھنک اٹس اے گڈ آئیڈیا. آئی وش یو آل دی بیسٹ. آئی ہوپ کہ اس سے جو ہے اچھی چیزیں سامنے نکلیں. میرا ایک چھوٹا سا اختلاف ہے, میں اگر اس کو سامنے رکھوں, بڑی ہمبلی آئی لائک ٹو پٹ دیٹ فارورڈ. آپ لوگ زیادہ ایکسپیرینسڈ ہیں, آپ لوگ اپنے علاقے کو مجھ سے زیادہ سمجھتے ہیں, لیکن میرا اختلاف صرف یہ ہے کہ کوئی بھی کام اگر سدھارنا ہے اس ملک میں تو سیاسی طریقے سے سدھارنے کی ضرورت ہوگی, کیونکہ سیاست کا مطلب ہی گڈ گورننس ہونا چاہیے اور تو کچھ ہونا ہی نہیں چاہیے. تو اگر یہاں کوئی امن لے کے آنا ہے اور اگر جرگہ کاؤنسل امن لے کے آ رہی ہے تو فرینکلی یو آر دا گورنمنٹ. فار می آپ ہی گورنمنٹ کا کام کر رہے ہیں. گورنمنٹ کا کام کیا ہے؟ گورنمنٹ کا کام بیسک ہیومن رائٹس دینا ہے, تحفظ دینا ہے, روزگار دینا ہے اور ساری چیزیں پرووائڈ کرنی ہے. تو اگر گورنمنٹ, کوئی سی بھی گورنمنٹ, میں اس وقت کسی ایک گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہی, تو اگر وہ بیسک پروٹیکشن نہیں دے پا رہی اپنے لوگوں کو اور جرگہ کاؤنسل کو وہ پروٹیکشن دینے کی ضرورت پڑ رہی ہے اور آپ اپنی اجتماعی سوچ کے ذریعے وہ کام کر رہے ہیں, تو بیسکلی آئی تھنک پھر آپ کو پالیٹکس میں, آپ تو ویسے ہی ہیں, پھر آپ کو پالیٹکس میں ہونا چاہیے. تو میری تو آپ کو یہ تجویز ہوگی کہ بے شک یہ پولیٹیکل فورم نہیں ہے جیسے کہ شروع میں شاید آپ نے کہا, لیکن میرے خیال میں تو یہ سب سے زیادہ اہم پولیٹیکل فورم ہے, کیونکہ اس میں تو آئی تھنک کافی ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز سے لوگ آئے ہوئے ہیں. تو یہ ایک بات میں سامنے رکھنا چاہوں گی کہ یہ ہونا چاہیے ایک پولیٹیکل فورم, کیونکہ باقی سارے پولیٹیکل فورمز کا تو حال ہم نے دیکھ ہی لیا ہے. دوسری چیز جو بہت اہم ہے, میں نے نیشنل اسمبلی میں بیٹھ کے 18th امینڈمنٹ پہ سگنیچر کی ہے, مجھے اس کی اہمیت کا پتہ ہے. آپ نے مجھے ایک کمپلیمنٹ دیا شروع میں, آئی ایکسیپٹڈ. آپ نے کہا کہ آپ کو نیشنلسٹ اچھے لگتے ہیں. ہاں میں نیشنلسٹ ہوں, میں سندھی نیشنلسٹ بھی ہوں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں پشتون نیشنلسٹ بھی ہوں, میں بلوچ نیشنلسٹ بھی ہوں, اور میں جو ہوں پنجاب کے نیشنلسٹ بھی ہوں, اور جی بی اور اے جے کے کی بھی نیشنلسٹ ہوں. تو میری نیشنلزم کچھ ڈفرینٹ قسم کی ہے, اور اس کے بعد پھر میں جو ہوں جا کے اس کو جوڑ کے ایک پاکستانیت کی ہم بات کر سکتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم نے اپنے مسائل سالو نہیں کیے تو ہم پاکستانیت کہاں سے بنائیں؟ پاکستانیت بنانے کے لیے پروونسز کو اسٹرانگ ہونا پڑے گا. تبھی جب میں نے اس پہ سگنیچر کی تھی 18th امینڈمنٹ پہ, میں نے بہت غور سے اور سوچ سمجھ کے سگنیچر کی تھی, کیونکہ اس میں اختیارات صوبوں کو دیے جا رہے تھے. ہم نے دے تو دیے اختیارات صوبوں کو, لیکن عملی طور پہ ایکچولی ہم نے نہیں دیے. ہم پھر بھی فیڈریشن کو اسٹرانگ بنانے کی کوشش میں اور پروونسز کو ویک بنانے کی کوشش میں ہوتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں یہ کہ بس صرف فیڈریشن ہی جو ہے چیزیں اس میں اتنی جو ہے سمجھ ہے یا اس میں اتنی کریڈیبلٹی ہے کہ آپ ساری چیزیں فیڈریشن کے پاس رکھیں اور آپ صوبوں کو ٹرسٹ. اٹس آلموسٹ لائک یو ڈونٹ ٹرسٹ یور پروونسز ٹو مینیج دیئر افیئرز. اٹس اے ویری سیڈ اسٹیٹ آف افیئرز. اور میں کھل کے یہ بات آپ کے فورم میں کر رہی ہوں آج, کیونکہ آپ نے اپنے پروونسز کو جب آپ نے 18th امینڈمنٹ میں اختیارات دیے تو آپ نے ان کو ٹرسٹ کرنا ہوگا. آپ نے ان کو وہ اختیارات دے دیے, اب وہ اس صوبے کو چلائیں, اپنے حساب سے چلائیں. کیونکہ اصلی بات یہ ہے کہ جیسے آپ کو اپنے صوبے کی ٹریڈیشنز, روایتوں اور ایشوز اور ساری چیزوں کا پتہ ہے. میں نہیں کلیم کر سکتی کہ مجھے پتہ ہے. مجھے کیا پتا کہ کے پی کے فلاں علاقے میں کیا ہو رہا ہے, مجھے صرف آپ کے تھرو ہی پتہ چلے گا, کیونکہ آپ یہاں بیٹھے ہیں. تو بہتر یہی ہے کہ جن لوگوں کا وہ صوبہ ہے وہی اس کو بہتر طریقے سے جو ہے چلا سکتے ہیں. اور میں ایک اور نئی تجویز دینے کی کوشش میں ہوں کہ یہ جو ریجنل پارٹیز کا جو کانسیپٹ ہے, شاید اب وقت آ گیا ہے کہ اس کی طرف دیکھا جائے. شاید اب وقت آ گیا کہ اس کی طرف دیکھا جائے, کیونکہ اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. کوئی اپنے صوبے کی بہتری
کوئی اپنے صوبے کی بہتری، اس کے امن یا اس کے تحفظ یا اس کے لوگوں کی روزگار کے اوپر آپ کیسے، اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ پختون نیشنلسٹ ہیں، کیا آپ اس پہ کمپرومائز کبھی بھی کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں آپ کبھی نہیں کریں گے، کیونکہ آپ اپنا تحفظ خود ہی کریں گے، آپ اپنی چیزوں کا خیال خود ہی رکھیں گے. تو جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے لیے بہترین راستے کون سے ہیں، آپ کے ایشوز کون سے ہیں اور آپ کے سولوشنز کون سے ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ پھر اس فورم کو شاید سیاسی بنایا جائے، اور اس میں ساری پارٹیز اگر آئی گئی ہیں، اگر ڈفرینٹ لوگ اس میں آ ہی رہے ہیں، تو اپنے صوبے ہی کے لیے کام کر رہے ہیں، کسی غیر کے لیے تو کام نہیں کر رہے. تو اس میں تو فخر کی بات ہے کہ آپ اس فورم کو تھوڑا آگے لے کے جائیں، اور یہاں سے اگر سارے سولوشنز نکلنے ہیں تو پھر بنائیں اس کو، جو ہے تھوڑا سیاسی بنائیں اس کو. I think that's basically the two different messages I want to give. The last message is perhaps the most obvious, which is that آپ کی کچھ روایتیں ہیں، اور آپ کی روایتوں میں آپ بہت مہمان نواز ہیں. آپ کی مہمان نوازی کا غلط استعمال کرتے ہوئے کچھ شرپسند لوگوں نے اس کا فائدہ اٹھایا ہے. یہ جو تھا یہ بڑی اچھی میں نے پشتوں میں لکھا تھا، لیکن میں اگر پڑھوں تو شاید وہ سمجھ میں آپ کو نہیں آئے، تو میں اردو میں ہی یہ پوائنٹ کہہ دیتی ہوں. بہتر یہی ہے کہ آپ کی جو مہمان نوازی ہے اس کا کوئی غلط نہیں اٹھائے فائدہ. اور اب ٹائم آ گیا ہے کہ جیسے آپ نے کہا آپ یونائٹ ہوں، اور جو شر پسند ہیں ان کو نکالیں اپنے علاقوں سے، اور اپنے پشتون روایتوں کے ذریعے امن اسی طرح سے آئے گا جب شر پسند جو لوگ ہیں جہاں کے بھی ہیں، چاہے باہر کے ہیں چاہے اندر کے ہیں، جہاں کے بھی ہیں. اب اس بحث میں نہیں پڑھ رہی کیونکہ وہ لمبی بحث ہے، اس میں جمال صاحب اور آصف صاحب اور سارے زیادہ بڑے ایکسپرٹ ہیں مجھ سے زیادہ، اور میں انہی سے سیکھتی ہوں. تو جہاں کے بھی ہیں ان کو نکالیے، اور اپنی یونٹی کے لیے یہ جرگہ ضرور کنٹینیو کیجیے. اور کوآرڈینیشن آئی تھنک ہماری ہونی چاہیے، کیونکہ ہم بھی وہی کام کر رہے ہیں جو آپ کر رہے ہیں. لیکن میرے لیے سارے صوبے بہت امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ جب سارے صوبے اسٹرانگ ہوں گے تو پاکستان بھی اسٹرانگ ہوگا. پاکستان پائے اعتبار. اهم ویونکي وروستو پاتې دي، او اوس اوس د بریک څه وخت مونږ په دې کې هغه کوو. د بریک نه وړاندې بل حسن خان دی، او هغه دی او یو نظم دی. دا به واورو او دا به ماقاله پکار ده چې موږ دا ګران پوهان دانشوران د وخت خیال وساتي او په وخت کې خپلې خبرې ختمې کړي. وړاندې زه بریګیډیر ریټایرډ اعظم افریدي صاحب ته خاص کام چې هغوی خپلې خبرې. زما تعلق یې د کندهار نه دی او زه درانی یم او وروسته په برسوات کې. دا نن چې ما آصف صاحب ته ریکویسټ وکړو چې زه مخکې خبرې وکړم، نو زه تاسو سره کیدای شي لږ ډفرنټ لاین باندې خبره وکړم، ولې چې تاسو کومې خبرې واورېدې او زما دلته تشریح هم ناست دي، نو موږ ډېر ډپریسنګ قسم دا پښتون شو. زه خو ټولو کې اول د ملکن ډیویژن 3 ملین IDPs د طرف نه ستاسو د ټول وروڼو شکریہ ادا کوم چې تاسو موږ له زبردسته مېلمستیا او دا په تاریخ کې تاسو ثابت کړ چې پښتون چې دی هغه په خپل مېلمستیا کې چا نه پاتې نه دی. او د دې نه علاوه تقریبا 15 ملین افغان چې دي نو هغه هم ستاسو مېلمانه وو د پښتنو په ملک. نو د دې پوینټ نه زه صرف دا تاسو ته ویل غواړم چې دا ثابته کېږي چې موږ خلک لا دومره هم نه یو غورځېدلي چې موږ په خپل سترګو کې وغورځېدو. نو مهرباني وکړئ چې په رګ مې ګوتې تېري رنګ دې زیړ شي، طبیب به مې په څه کوه د رنځ علاج. پښتنو رنځ نن داسې دی چې که څوک وایي چې څه مسله یې نشته، نو ما خیال ده چې دا پوره صحیح خبره نه وي. اوس حسن خان ته پاس دی چې هغه خپلې خبرې وکړي.
ټولو مخکې خو زه کې ملمنه ده مروی میمن صاحبہ کو خوش آمدید. تھینک یو ویری مچ کہ آپ اتنی دور سے ہم جو ڈسکشن کر رہے ہیں اپنے ہمارے جو مسائل ہیں اس کے لیے آپ اتنی دور سے آئے اور آپ نے کہا کہ ابھی آپ نے واپس جانا ہے. تو سب سے پہلے آئی تھنک یو ڈیزرو ٹو بی ویلکمڈ اینڈ تھینک یو ویری مچ. اسف علی خان صاحب تاسو او عثمان الله تاسو زه یو خبره کوم چې دا کوم هلې ځلې شروع شوي دي اسف علی خان او جمال. لکه چې به مخکې ما راحیل خان ته خبره کوله چې تقریبا د دې آغاز زموږ د دفتر نه شوی و. آیناین د خیبر ټي وي آفس کې ناست و اسف علی خان او زوم او جمال خان او ډېر اوږد ډسکشن مو کو چیرې لکه داسې یو پروسس شروع کول دي. بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم. او بختان ټولو درو پر پګټو لګي کله سټو کله سر پګټو لګي بختانو په خپل جوړ کې ژوندون ګران شو او بے ګناه چیر بشر پګټو لګي او بختان نن خاشوي په دنیا کې ذکر دې اکثر پګټو لګي. دنیا کې د پښتون دشمنان ډېر دي او زمرور برابر په ګټو لګي او پښتانه په خپل کور اوسېدي نشي بې ګناه چې هر بشر په ګټو لګي په خپل کور کې اوسېدي غریبان نشي شو د کور در په در په ګټو لګي. نو امان شاه وای چې قصور معلوم نه دی د ګناه نه خبر په ګټو لګي او فکرونو بس دا پاک وبان یو دی به خبر په کابل کې قربان یو دی پښتانه دی په یو بل ډېر خفه کېږي او د دې دوه